سيدي فوق ولا ده يا بابا عشان لا غي لك شيء جرمي ده تكسب ما خطيز ده ده جوشي ولا دي تا خپل دا غرو بسل تا دا خزان دا سانه کړی دا تم مخت دا یو سلور دا غری بس محبت دې جاتی گزار ازا ها ریڈی ها ډیر زبردست شاعر تیر شوی دی نن پروگرام کې مونږ سره د پښتو ژبې مړه سره وکړه پښتو ژبې خدمت کوي او خپله پښتو ژبه مه هیروي نو رومال زلم هر وخت کبی کستا په خیال کې دی اجل ته قریب سرنا بیگم دا زلم کبی هر وخت دردونه آشنا زلم کبی هر وخت دردونه آشنا لخو می واوره پر یادونه آشنا نن پروگرام کې مونږ سره دا خاطر افریدی سے دادا چاو دا ایدا مختصر پروگرام روان کړی چې دا اکثر د تاسو ته به یو ځل زه بیا ووایم چې دغونتې خواږه شعرونه او خواږه غزلې دا ډېرې زبردستې دي او لغونتې ټک ټوک راغلی دا اصل کې دی خو د تیر وخت شاعران دي خیر خبرې زما په